تل کامیابیز غلی ده آغا شازد مون مخی ده بط پی گڑی وفا توری و ده ننگ سندری چا پی جندنی نمی بی ده پختنون مخی آوائی خالد چتا یا تم که پختو یا ده کم حصو پی پخت نمی ملگرو ده پختو نمخی دفتر تاکیدی مقاری ده کوشش کن که سوڈن ننٹ پیو آئی ا د پښتو ژبه هم لکه د پښتنو د تاریخ د ډېرو نظریاتي اختلافاتو جاتې ډېره ده، خو ولې یوې نظریې هم د دې د قدامت او د جوړوالي نه انکار نه دی کړی. د قاضي عبدالحنی رسل د تحقیق دا ثابتېږي چې پښتو 2000 کاله زړه ژبه ده. د محمد هوتک د پټې خزانې تر مخه دا خبره ښکاره ده چې پښتو په 2 هجري کې لیکلې شوه. د امیر کروړ لیکلې نظم د دې خبرې د پخوالي دلالت کوي کی په پښتو ژبه کې لیکل شوی د پښتو د رسم الخط نظم دی. دا نظم په 1000 کې لیکل شوی و چې په دې ډول دی: زیم زمری پر دې نړۍ جماعتن نشتا، پر هند و سند و پتخار و پر کابل نشتا، بل په زابل نشتا، لما اتن نشتا. د ایران امیرشتمی بادشاه چې په 1522 سات مسیح کې قبل مسیح کې نئی حکومت کړو تر 1400 قبل مسیح پورې د رغبت سلطنت کارونه د خپل دور حالات د غره په یوه ګټه باندې لیکلي دي چې ټول 270 کرښې دي. د ګټې په څلورمه برخه کې په 14 کړۍ کې د پښتو ژبې درې مصرې لیکلي دي. څه په دې ډول دي چې نه اړیکه وم، نه دروغجن وم، نه زور کړنی وم. دا مصری دا خبره په ډاګه کوي چې پښتانه د ایران په قطبي غریزه سیمه کې میشته وو. د دې نه دا ثابتېږي چې د پښتو ژبې میخي رسم الخط 2000 کاله وړاندې موجود وو. د جاپان د شهنشاه میکاډو په کتابخانه کې د مهاتما بودھ د مذهب یو کتاب پروت دی چې ژبه یې پښتو ده، رسم الخط یې پالي یعنې خروشتي دی. د دغې په رڼا کې هم پښتو 2000 کاله زړه ژبه ده. دا هم ویلی شي چې د سوات په پښتنو میزای کې د خاورې په مهرونو لیک خط موندلی شوی دی چې دا 1000 قبل مسیح کې پورې به لیکل کېدو. چې لیک په پښتو دغه لیک د پښتو د ژبې په شان د ښي طرف نه کس طرف ته یعنې کس طرف ته لیکلی شي. که دغې ته وکتلې شي نو پښتو د پښتنو په دې علاقه کې په دې لحاظ 2600 او یو کم نوي کاله زړه ژبه ده. په رګبیت کې د پښتنو ذکر راغلی دی. دا کتاب په 1400 قبل مسیح کې لیکل شوی دی. د دې لحاظ د دغې لحاظه د دغې قوم دا ژبه تقریبا 3000-3700 کاله زړه ده. او دغه شان نور ډېر دلایل دي لکه په اوستا کې د وخت په حواله باندې د پښتون ذکر. یونانی مورخ هیروډوټس د پښتنو وطن پکتیا یاد کړی دی او یاد دارا د زمانې امیر البحر سکایي لاس سفرنامې په رڼا کې د پښتو ذکر د پښتو ژبې د قدامت او د لوړتیا د دلیلونو وړاندیز کوي. خو په کره توګه چې څومره هم محققین دي هغې خپله اندازه دا لګولې ده چې پښتو ژبه 15000 کاله زړه ژبه ده. خو لنډه ده چې د پښتو ژبې د نړیوالې د ورځ د مانځلو په مناسبت ته زه دا ووایمه چې نن بین الاقوامي پېښو ته چې وکتلی شي نو د پښتو او د پښتون اهمیت نور هم ډېر زیات شوی دی. او بیا په خصوصي توګه پښتنو لیکوال نه ډېره زیات ضروري ده چې خپله وظیفه وپېژني او د دې نازک حالاتو نه ډېر په اختیار او کامیابۍ سره تیر شي. په دې کې هر لیکوال ته دا پکار دي چې د پښتو ژبې او د پښتون اولس د مستقبل له خاطره تر خپله منځه یو ذهني، فکري او عملي تړون پیدا کړي چې په شریکه توګه د پښتو د پښتنو ته د راتلونکو ستونزو د هوارېدو لپاره چمتو شي او بغیر له څه ګمانه په ګډه سره د پښتو او د پښتنو د بقا لپاره کار وکړي شي. تېره مننه.